په بلوچستان کې د توربت سیمې یو هنرمند علي بخش لکلونو راهیسی یو ځانګړی الاسی صنعت ژوندۍ ساتلې دی د دې د دا مزرو په نوم د یو طبي بوتي ل وچو شاخو څخه د کور د استعمال او سنگار ډول ډول ټوکی جوړوي پیلے پچمنی می چھوٹے تے اپنا مان کلشی ماشومم لمور سرنا سم خوپل لمننی ټوکری می جوڑا کړه لغی ورستم آئیډیا واخیسته او رو رومي بیلابل شاهن جوړول پیل کړه دا کټوره می جوڑا کړه چې خزی پرسلایي کۍ کټوره کپڑا سلایي کرتے عورت لوگ یہ ٹریم نے بنا دا می دچای پتنوس جوړکړ او د غنور شاهن د ماشومانو لپاره دی لک لاس بند سر بند او غاړه کۍ یو یو ډیزاین کلا ہے دغلاسي توکي نياوازي د کور د ښکلا لپاره کاريږي بلکي د خپل سادهغي طبي جوړښت او روايتي طرز لامل د زایي خلکو او بهرنيو مينوالو په مهم ځانتر اړوي هوا باز مزه نکاګانو دا چې لکوټ زبياتر په باغ پر بهشان کراول غواښه سامان شانه نو ما خپل دغه چې کما دغه بابا د خړې د پدیا کل باندې ما واغ خلا چې راتلونکي نسل د پاره چې کم دا ټوکري دا یا دا کې د ښار راوړو لدی زیسه سبزی پکېولې او بیا ډېر ښار هم دی او امرزي ممتاز یو بل هنرمنده چې په کوټه کې دغه کسب ته دوام ورکړي وای چې که څه هم ډېر زیارباسي خو لا هم اقتصادي غټنه ورسيږي د زیاتوي چې د دوې کار اوراستربلی کمیږي د خلکو زادن سبزي د پاره غوشو د پاره د غوځه پاره استعمال دي دا شای په زراعت کې نه وساتو شای په کښې ز شای نه خرابې نه غي फायدې ورکوي مخکې د خلکو مو ته د کینس مو په ډېر چلات بول شای نو پس دا ورته وپري بيته ما جوړ اوږه ته ټوکري وته نه د ورځي خور گزاره هرڅوم په تو کې کول وساتو چلات نه ما زره یو طبي بوټي دی چې د پښتونخوا او افغانستان په بیلا بيلو سیمو کې راټوکیږي کل اچ وچکړل سي زايي هونرمنداني ل ډير مهارت زيار او ذوق سره شکلي کټور او هنري توکي تري جوړوي خو د صنعتي تولید او ارزانه وارداتي توکو ل ذاتوالي سره د لرغني لاسي هنر لګوار سره مخدي او راتلون کي روشان نشکاري حميد الله ستوري شيراني دي دبليو کواتر